بسم الله الرحمن الرحيم. پرنورس دی پاورپوینت تعریف کې اوسه موږ نه غښو دلته دا ایکسل پروگرام نه دی. ایکسل پروگرام فایل ته شیور کیږي وربوک ول کیږي موږ هغه کې التا ورشیټ لیکلای او سیدا او صفحه ته سول کیږي شیټ ول کیږي بس صرف دغه پاتې دا موږ خپل مل تکرار کوم چې د ایکسل پروگرام فایل ته وربوک ول کیږي ابل ریکارڈ کما ورکشیٹ لیکلو پام می نوٹ نہ صحیح دا او سفید سول کیگی شیٹ ول کی ورشیٹ او شیٹ گاڑ یو شیٹ ورشیٹ مجموعہ دا اوش خبر باندې او یا اندر یو شیٹ اس مطلب دونه زیات فرق نه کی سو گوتا شیٹ وی سو گوتا ورکشیٹ وی د دې شیٹونو مجموعه ته ور بوک ول کی د ور بوک مجموعه ته ورک سپیس ول کی. راځو بیرتا پاور پوینټ ته. انټر می کلک کو پاور پوینت ګور نن زمونږ تاسو پاور پوینت دوی مورز ده موږ تاسو چې درس وي څنګه وي. راځو فایل ته اوپن شروع اول سیو سیو از اوپن او کلوز لکه د ماشومان غونې الف بی چې وي کنه مثلا ټکه په ټکه ټکه کمپیوټر د سینه دی صحیح شو لکه الف بی سپاره غونې کمپیوټر نه دی اصلا سیستم ته موږ تاسو ګور خارجان څه کوي سیو هغه وخت ضرورت کیږي چې کله موږ تاسو یو پاور پوینت یو پریزنټیشن جوړ کړو صحیح منګه پریزنټیشن جوړ کړې نه درو سیف تلاړ شو منګه سیف پریزنټیشن جوړ کړې نه هغه سیف کړې نه اوپن تلاړ شو پام دې نو مرته ډیزاین ور کړې دې چې کی اول راځي ډیزاین ور جوړې نکل کې هغه ته ډیزاین ور کې هغه نه بعد کلاړ شي سیف تاسو خارجي ریکارډونو کتا سره وسې کدا سترلیا او سازان دي کدا هر ځو سازان دي تاسو ګورې هغه ټول په سیستم روان دي نو څنګه کې کلاړ شي اول سیف بیا سیوس بیا اوپن بیا کلوزس نه کوي. خو خیر زه په همدې طریقه راځم تا مطلب تاسو هغه فوکس مې دې ته مختلف تاسو توجه وکړي چې د خارجیان سره هم تاسو کوي او شي په خبر باندې هر یو خارجي ریکارډ تاسو وګورئ دسی نه کوي زمونږ استاد غوڼه نقطه نقطه درس نه ورکي هغه چې رسیدلې دی لته مداري زمونږ استاد غوڼه وړو وړو خبر به څنګه ګرځي هغه غواړي چې ډېر شان کم وخت کې سکی موږ چې ترسو یو کمانډ بند پاتې یا هم خلاص کړی نه بل د خیز نه دا ولي کار نه کوي چاغه کارونه کې بیا زوبل ځګه داخله کو دا هغه استاد غریب نو پیګلس خونه دی اوس مثلا یو استاد په دغه ټول کمانډونه باندې پیګی دا امکان نه لري زه خپل په وینډوز باندې اوس مکمل نه پیګم وینډوز پر یو پروګرام دی پام دی دا کوڅو کوی چې په وینډوز باندې مکمل پیګم دا نه بیا خپل غلط نور نشته ځکه کمپیوټر کې د څه شیان دي چې بیخي هغه تر اوسه من کار نه کړی ایکسل کی ورڈ کی اندر سے نور اندر سے ایکسس کی اور کر دے شین دے فوبار صورت از خپل دست ادم دې لپاره ته ویل شي مطلب هغه طریقه سیستم داخلي سیستم تاسو معلوم شي خارجي سیستم تاسو معلوم شي سیف څه کار کوي چونوال اور اندر سے نقطه په نقطه زمون غسې زل تر ازم ګور دا اول سلایډ زما اول سلایډ سره جوړ شوی دی شي فقط دلته وته ټایټل لیکي او سب ټایټل ولیکي مثلا زه اومې لیکي چې ایمس ورلد ریکارډینګ دا زما ټایټل شو صحیح شو دې کې سب ټایټل شي دې موږ سره مینو ریکارډینګ صحیح شو او آپشن ریکارډینګ تاسو ګورئ دا مین ټایټل شو دا سب ټایټل شو پام دې شکل باندې راځم دې ځنه بل سلایډ اخلو ګور ډایرکټ کلیک کې بیا امدا قصې سلایډ خلاصي مختلف سلایډ نه خلاصي نو څه کولای شم دې ځنه څه کولای شم نور سلایډ نو واخلم کوم رقم سلایډ ستاسو په کار دی ګور یو ټایټل والا سب ټایټل والا د پکار دی ټایټل والا د پکار دی کنټینټ والا د پکار دی مطلب اول کی ټایټل بیا ډیفینیشن یو پکې صحیح شو سیکشن هډر د پکار دی ټو کنټینټ والا د پکار دی کمپیریشن والا د پکار دی دا به نقطه پر نقطه موږ ورسته وای صحیح شو زه څه کوم راځم دلته په دې مکلیک یو بل سلایډ مو واغستم دلته مو ټولې کچې مثلا واټ از ایم اس ورډ دا مو ټولې الان درغ بیا مثلا اومې کچې واټ از ایم اس پاور پوینټ دا متولیکو اولان دره هم دغه تعریف متولیکو فرض مثال دی تعریف پم دې شکل باندې راغلم بل سلایډ دی باندې مکلیک بل سلایډ مو واغسته بیا دل تر راغلم ته ملګی شي واټ از اوپن فرض مثال بیا دل تر راغلم نو تعریف نه راغولې اسی مثال لپاره کغواله بل سلایډ ته وړي کنټرول ام د نیو سلایډ شاته کې راځي کنټرول ام ګوره کنټرول ام کلیک کوه مونږ ته شي کې نو سلایډ وړي کنټرول ام اوکې او کنټرول ام څنګه کار نه کوي دی نه کی څه خدای وو هله کیبورډ څنګه کار نه کوي څنګه ښا ډیرو به کنټرول ام نه کنټرول شفټ ام دی صحیح ده کنټرول شفټ ام څه کوي نو سلایډ مو تر وړي صحیح شو دا شفټ ام نه پاتې شو کنټرول زد به تاسو کوم یا مطلب نو سلایډ کتاب تاسو په کاري کنټرول شفټ ام باندې کلیک کوئ صحیح شو نو اوس ما سره دا سلایډ نه دی
دازه غواړم سیف کوم دته ډیزاین ور کوم راسم چیتا دزین ډیزاین نو یو خسته ډیزاین ته خوخ کوم او دلته راغلم دا ډیزاین مو واغس ټول سلایډون ته دا ډیزاین راغی او هغه نور ستر اعظم یو ترانزیشن مو ته ور کوم چې یو سلایډ کلاسیک بل سلایډ سره کوم راشي مورته شیرا دا دس ډیزاین کې دراسي دغه ډیزاین کې او دا اخیری سلایډ دی څنګه راځي اخیری سلایډ ته مو ته ول شیرا دا اخیری سلایډ دی په دغه شکل باندې راځي صحیح ما اوس ګورم چې کله کله F5 کلیک کوم F5 چې زه ګورم چې دا زما ډیزاین څنګه جوړ شوی دی ماته خي ګور بل موضوع خو زوایا ایرو کی باندې کلیک دا اوس ګور دا ګور دې ته ډیزاین اگر سلاید اگر اگر انیمیشن ترانزیشن دی نور څنګه راغله ځکه موږ په دې کلیک کړو نو زه په دې کلیک کوم مدد ته تم سره کوم ډیزاین تور کوم تم دې ته تم چیرې دا څه ډیزاین تور کا او راځم ورته سره تم اپلای ټو ال په دې معنی چې دا ډیزاین ټول باندې اپلای کا F5 په کلیک اوس ګورم دا یو ډیزاین شو ډبل ډیزاین شکل چې پانتونی کې چې درس ورکې غواره تاسو پریزنټیشن سره جوړې یا اوس ګورته نه مې سیمپل دته کار وکړ اوس که غواړی دا پریزنټیشن تخپل سیف کړئ راځي فایل ته سیف ټول فوکس مونږه په دې فایل ټایپ باندې اغه موږ که ډیزاین ورکړي تاسو سیف کوئ باید ډیزاین خول لري سیف تر اعظم دا چیرته سیف کې زدا سیف کوم ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ کې د فولډر جوړو مزه تم چې مثلا او ویل کې شي ویب ډیزاین ڈیلی لیکچر صحیح شو دی په نومه فولډر جوړ کړ سه په پندوري کې فرض مثال درس ورکوم او روزمره خپل ډیزاین جوړوم دلته سیو کوم هغه څه کوم نه موږ ورکوم نو دا فولډر می جوړ کو او په دې کې دا د چیش په نوم سیو کوم ته فرست لیکچر صحیح شو او بیا می سوته ویلې سیو دا سیو شو اول لیکچر زما څه شو سیو شو اوس ګورم چې ستاسو راځي دلته او ډیزاین ډیلی لیکچر کې فرست لیکچر زما ده بیا راغلم پاورپوینټ می خلاص کړ پام دې شکه دلته می ولي کچ مثلا واټ از ایچ ٹی ایم ایل صحیح شوه واټ از ایچ ٹی ایم ایل ټاګ مس ایچ ٹی ایم ایل ټاګ دا څه کوم دا می پاکه ده سي سب ټایټل کلیک کوم ایچ ٹی ایم ایل سټراکچر دا نو ته لیکو او بیا می چیرته لیکو مارکیو مارکیو ټاګز مارکیو مو ته لیکو صحیح شو مارکیو ټاګ مو ته لیکو صحیح شو دا مو ته لیکو پر صورت ها دا مو ته لیکو او بیا می کنټرول شفټ ایم کلیک کوم بل سلایډ مو واغستو د دې کې بیا ورته لیکو چې مثلا واټ از What is CSS? فرض مثال دا مته لیکو دغه تعریف مې لیکو CSS یو پروګرام دی کاسکیټ سټایل شیټ مې دا ویب ډیزاینینګ لپاره استعمالې دا اوس غواړم سیف کوم دا فرض مثال زما دویم لیکچر دی راځم فایل ته سیف کوم چې تر ډیسکټاپ کې د چیش په نوم فولډر دی لکه چیش په نوم باندې سیکنډ لیکچر په دغه شکل باندې تخپل ټول روزمره ریکارډونه لیکچرونه سکے سیف کړئ صحیح دا د سیف کارو ان سیف څخه کار دی سیف غواړی ام دا یو لیکچر بل ځکی سیف کی په بل نومه سیف کی یا سنور تغیرات مثلا دی په ځای بل شی وته لیکو واټ از ودلی کچې جاوا سکرپټ جاوا سکرپټ څه شی جدا پروګرام شو کنه اوس غواړی دا په بل نوم سیف کی فایل ما غواړی په بل نوم باندې سیف کی راځي فایل ته سیف بس مثلا دې څه لیکم چې ثرد لیکچر صحیح شو دا مته لیکم اوکې صحیح ما نو دا چې زوس کلوز کوم سره شته دی دته وره دا چې مثلا یو لشي دی دبل شي دی دبل شي صحیح ما یعنی د سیو سیو سمنس کې فرق چې دی سیو یو فایل په یو نوم سیو کې یو ځکه سیو کې صحیح دا په یو شکل باندې سیو یو فایل په ډیر نومونو په ډیر ځای نو او په ډیر شکل نو شکل نو مطلب فارمټ دی صحیح ما دا په دې د سیو شکل کې دا کنټرول اس او د سیو شکل کې دا F12 صحیح ما او زه چې ګورم کله یو فایل خلاص کوم مثلا دا فایل ما خلاص کوم که چیرې تغیرات پکې راوړم تغیرات مثلا دې کې اسم تور کړ تغیرات پکې راوړم که چیرې سیو باندې کلیک کوم سیو څه کوي فقط دغه معلومات هغه پروګرام کې اپډیټ کوي فایل کې اپډیټ کوي داسې نه کوي چې په بل نوم سیو کوي دا کوم تغیرات چې مونږ نوی راوړي اول ځل باندې خو په یو نوم سیو کوي کله دویم ځل باندې مونږ سیو باندې کلیک وکړو تغیرات اپډیټ کوي اغه فایل کې ځای په ځای کوي بس نور چینه کې او بیا سیو څه کوي
بل لون باندې هم سیف کولی شي، بل ځای کې هم سیف کولی شي، په بل شکل باندې هم سیف کولی شي. مثلا دغه معلومات مخکې ما پاورپوینټ کې سیف کړه، دې پرې زه غواړم پی ډی ایف کې سیف کړم، نو څه کوم سی بس رالم امه قضیه کې دا معلومات په چی شکل سیف کول غواړم، زه ورته چې دا په پی ډی ایف کې سیف کړم، دا فارمټونه دي ټول صحیح شو، سیف کلک کړه، بس امه معلومات زما اوس وګوره، امه پاورپوینټ فایل په پی ډی ایف کې سیف شو، دلته ما ته خلاصي پی ډی ایف ریډر کې دا اوس وګوره. پی ڈی ایف کی کچیر مونږ یو فایل سیو کړو کې مونږ تغیرات نشو اوسره، البته کی ګډې په مشکله باندې په فوټوشاپ کې تغیرات اوسره شي، که اوس غواړم مثلا په بل نوم سیو کې اماغه معلومات زه غواړم پریزنټیشن کې سیو کوم په نوم دو مثلا او پی ډی دا نوم یې سیو نوم ته ورک صحیح شو، ان په بل نوم بل شکل او بل فارمټ باندې دا سیو بس او سیو مې څه پاتې دا ځړی خبرې نه تکراری نه تاسو ویلې نه اوپن خو چې یو فایل په غواړي تاسو مخکې سیو کړئ اخلاص کې ازا اوپن باندې کلیک کوم چې کی فایل لای مثلا دا ټول د کمپیوټر ته خونه دی دی او تاسو کې دې ځکه چې وخل دا کې شته خسته کوم تکراری خو بعض د کسان وای چې مثلا کې شه اول ځل د پاور پوینټ وای ناغر ترینو پیږي چې اوپن مثلا څه کار دی پر صورت اندیز د منکول شخ خپل فایل خلاص کو چارج کیو سین او کلوز خو پیږي چې دا موجوده پروګرام نه بندي پریزنټیشن بندي دا فایل لري چې موږ خلاص کړی ګور په دې چې کلیک کوم فایل بندي دا ګور ایک دوم سے کلک کر دیر تا بند کو پروگرام بند کرے نا کو پروگرام بند دی تے پر میں سر ایگزٹ دے شکر صحیح شو نس گورے ز نو پریزنٹیشن اخلما کنٹرول این بنے میں کلک کنٹرول این بنے میں کلک کو دو اوپن شارٹ کٹ چھنا کنٹرول او خیر اسی اوپن او شروع شو کنٹرول او دو کلوز شارٹ کٹ چھنا کنٹرول ڈبلیو کنٹرول ڈبلیو دو کلوز شارٹ کٹ کیدا یعنی کہ غواڑے یو پاور پوائنٹ پریزنٹیشن دی یو فائل کلوز کی هغه د پر کنټرول دبليو موږ سره شارټ کړی او کوړ مکمل پروگرام کلوز کی بیا الټ اف 4 دی موږ سره یعنی د کلوز شارټ کی موږ سره کنټرول دبليو د دې شارټ کی او د ایگزټ شارټ کی موږ سره الټ اف 4 دی د سیم کولیشن چې مثلا الټ اف ایکس کلک کړم دم کلوز کار کی صحیح شو یو کس مثلا واړ زر هو کی الټ اف ایکس کلک کړ څه شو پروگرام اریو پروگرام کوم مثلا ایکسل یې ګورم ایکسل مخلص کوم الټ اف ایکس دا باز شارټ کټ یعنی دوی ټول مشترک یې ګورکا زیاتره دا فایل ټیپ شارټ کټ یعنی نه دي چې کوم پدې کړی هغه پورت کوم کار کوي ایکسل کوم کار کوي ایکسس کوم کار کوي په نو پروگرام کې کار کوي صحیح شو دا مشترک دي نو راغلم بیرته پاور پوینټ پاور پوینټ مخلص کوم دی باندې خو پوه شوی نو د نوښت موږ سره چیرې انفو ده انفو لګزر مهم کمانډ دی زه هغه په خانه فایل خپل خلاصوم د سٹار کې ما سره فایل دا فایل لزم دا مې خلاص کړ صحیح شو دا مې خلاص کړ سیف کړه فایل مې دی دې کې غواړم انفو کې ګورم موږ سره اول پراپرټیز دی کواړ د فایل په اړه کې معلومات لري کې خصوصیات د اضافه کې دلته صحیح شو دې پر موږ چې استعمالو پراپرټیز استعمالو کله چې موږ یو فایل سیف کوو بعضی معلومات د خپل لازم مثلا د دې فایل سایز څومره دی څو سلایډ دی چې ما استعمال کړی کوم هایډ سلایډ لري کنه لري کوم مثلا زه لازم په یو سلایډ باندې رائټ کلیک کوم دا م شو تل مال هایډ کرا سلایډ څو سلایډ هایډ شو یو سلایډ هایډ شو کله چې په دې سیف باندې کلیک کوم اوس فایل تلاش ما ته یو سلایډ پرې کی هایډ ان سلایډ شو نه دی یو دنه دی پکې په همدې شکل ټایټل لري او ایم اس ورډ ریکارډینګ دا دی پکې بل ټاګ لري نه لري کټګوري لري نه لري دا معلومات باز شته بازي نشته باز ته کولیش په خپل سیف کې اضافه کی مثلا زر تر ازم مثلا دا په کوم کټګوري کې راځي ځکه چې دا د ایم اس افیس پر کټګوري کې راځي بل یا مثلا ته لیکل شي چې دا موضوع ما چې پدې کې دا آی ټی ریلیټډ موضوع ده صحیح شو ریلیټډ ټاپکس دی دا په دا کټګوري کې راځي په همدې شي ارزه کې چې کوم معلومات کم دا اضافه کول شي نو کله چې دا سیف کما هغه معلومات پدې کې سګيږي سیف کیږي نو دا کم چې کیسه کتل شي ما چې کله زه پدې فایل باندې رائټ کلیک کوم دا فایل چې په هر ځکه اوسه مسند ده رائټ کلیک پراپرټیز ته ځلار شم پدې پراپرټیز کې ډیټیل ځلار شم ټول معلومات ماته راکې ګور دا شم اضافه کړو کنو آی ټی ریلیټډ ټاپکس د دې اضافه شوې دي صحیح شو ټول معلومات ته به کې پاتې دي دا د چی شي کارو دا د موږ سره د پراپرټیز کارو پراپرټیز کې نور فیلډونه موږ سره شته اوپن ها او شو ال پراپرټیز په کلیک کې نور معلومات هم دي چې اضافه کول شي کو غواړی چې فایل کوم ځکه چې سب شوی هغه خلاص کی اوپن فایل لوکیشن باندې کلیک کړه هغه ځای ته خلاص شي دا د ځکه سب شوی دا کمانډ مخکې نه و دا نه وای دا لیدل بل رازو دینه دی خو ته موږ سره ګوري کلی دلته ماته هغه د فایل ادرس کې چې ما فایل کوم ځکه سیو دی نو ته وګوره
सी की यूजर के कम यूजर के एडमिनिस्ट्रेटर के एडमिनिस्ट्रेटर के कम से की डेस्कटॉप के डेस्कटॉप के फोल्डर दे कोनम द वेब डिजाइनिंग डेली लेक्चर्स के और पर देखे जो फाइल नाम छेरी फ्रेंड्स लेक्चर दे और एक्सटेंशन छेरी पीपीटीएक्स या ओबल से माना दिया तो अगदा छे द ओ द पावर पॉइंट एक्सटेंशन छेरी पीपीटीएक्स से यानी हर पावर पॉइंट फाइल चमंग से को कंप्यूटर की हर यो प्रोग्राम जानते हो खास नाम लरी अगर खास नाम पनुम द छे यादे पनुम द एक्सटेंशन यादे مثلا دا ورد اکسنشن چه دی دی او سی اکس دوزار و دری آفیس نده ورد پروگرام دی او سی او پکه باگم دوزار لس چه دی دی او سی اکس دی دوزار دری پاورپاینت فایل چه و پی پی تی او او دوزار لس چه دی پی پی تی اکس فقط اکس پکی چه شوی ایزا خوشوی مثلا بورا او سدلتا نده دا فایل ماده دا ذکر دیزی که صف کرده دی دغه هغه اصلي نوم چې دی هغه هاي دی چې په ما غنوم باندې د فایل کمپیوټر پیژنې په دې نوم باندې نه پیژنې ښه دا خو مونږ ځان ته پاره یو شی جوړو چې مطلب مونږ یو پیژنو اصلي نوم د چې شی دی زه اعظم اورګنایز تا فولډر اپشن تر اعظم فولډر اپشن د چې راغون ګوره ویو تر اعظم وی ګوره لیکلې دی هاید ایکستنشن ګوره لیکلې هاید ایکستنشن فور نون فایل ټایپ دین کلیک کړل ګوره هغه ایکستنشن ماته هي کمپیوټر چې فایل پیژنې په دقه پیژنې په دغه د ډاټس نه روسته کچیر دا ورته زبر نکما دا کمپیوټر نه پیژن ګوره اف 2 می کلیک اف 2 سکای فایل رینیم کای نو دلته ګوره دا نوم لره کوم دا نوم چې لره کوم کمپیوټر دا نه پیژن وای دا چی شی دی ګوره انټر کلیک یس دا چی دی نش خلاص ولا دا چی شی خلاص کوم دا چی شی دی ماته وای خوش وای زیاتره خلک څنګه کوي ګوره باز مهم فایل نه څوک چاته لیږي په دفتر باندې مثلا دا د دې کیسه ما ډېر خاص رازونه دی ګوره پی پی ٹی ایکس فایل کې او کچیر دا زپ ایمیل باندې ولګ میا فلش کې دا درکم دا وخت لدی کس تور کا نو ته خو پویږي یا دا ځان ته کاپی کې پوښې نو زه چل کوم تاسو سره لغمان چل کوم څنګه کوم دا فایل څه کوم داری نیم کوم دا دا ډاټس دی ډاټس نو روستا دا نوم څه کوم دی د لیکم ای وی آی دی د شکل ای وی آی ولیکم کمپیوټر فکر کوي ولا دا فلم دی کلپس دی انټر کلیک کا یس دا چی شکل دا بدل شو نو ته وګورئ فلم شکل ته کله چې یو فایل ای وی آی او قسم فایل دی ویډیوګانې دی پوه شوې په دې ځکه کلیک کوم نو دا خپل اتوماتیک به د کی خلاصي کې او دلته د کی خو لیکل لري نه خلاصي هغه کس چې ولا تا خو کوم شی خراب شي ما تر کړه کړه بلغه دی لړګې یې استعمال ولې نو ته خو بیا هوښیارې کله چې کس ته تاولې ګورته ورو دا فایل چې دی هغه دی ای وی آی نه دی دا ری نیم کې بیرته دا پی پی ٹی ایکس فایل دی چې څه بدلې نو اف 2 کلیک کړئ دا د ترازی دا سکه پی پی ٹی ایکس انټر چې کلیک یس کلیک بیا چې انټر کلیک هغه خلاصي کې او سره خپل هدف ترسی پوه شوې په همدې شکل باندې نور فایل نه مثلا ایکسل کې یا مثلا تاور پروگرام کې یو چا د شکل د ډیر مهم موضوع لري کړی دا یو خاص معلومات دي کنه چې توې شبل څه پوه نشي دا زه سیف کوم چې ته سیف کوم د سٹاپ کې چا په نوم باندې مثلا اسلام په نوم سیف کوم سیو می کوم اسلام په نوم باندې د سٹاپ کې دا سیف شو د ایکستنشن چې دی ڈی او سی ایکس زه څه کوم دا بدلوم چې څه بدلوم دا زه بدلوم هغه ته مثلا دا می ایکس ال ایکس سی ایکس ها سی دته بدل او یو بخې دا غلط میکم دا سی به دې خطرې شي سی ایکس دی یو دا صبر کا ها دا ایکس ال اس دې دې سي ایکسل دا ایکستنشن دې دا اس دې خطر ازي موږ دې خطرې کولای دي دا به خطر وړي دوتا اس ایکس ال اس ایکس دا د ایکسل ایکستنشن دې پوښ خبر باندې او انټر کلیک کا انټر نو څو دا چې دا ودل شو ایکسل دا دا څه کله خلاصې کار نه کوي فایل فارمټ از فایل فایل اسړې پینې نو هغه سره کوم چې فرشتنه نه دا شغه پوي چې دا ورډ کې جوړ شوی پوښ نو په تو چې کله دا خلاصې چې شګه ډاٹ ڈی او سی ایکس یا بخې دا ایکستنشن لری کوي ورته د کمپیوټر هم پیژنې اوس خو شي په خبر باندې کمپیوټر هم چې کله خلاص یا ورور دا چې خلاص نه چې دی دا د جړې نوم دی الک نوم دی دا چې دی نو ته په پویږي بیا اف 2 کلیک کړئ نیمه کا اذن تر ازو لیکل ڈی او سی ایکس انټر کلیک کا ور پروګرام خلاص استعمالوي دا ګور ډیر خاص خبره ده خو شي په خبر باندې دا دې پدې نو کمپیوټر چې دی هر فایل د چش پاساس پیژنې د ایکستنشن پاساس باندې صحیح شو سره داس پجریان کې دا داس چې مطلب ویډیو شمه شه داس اړول شو او کنه نو
يوريغاري هاشي هاشي وسي وس مثلا غورا لا كسنغا ما صار يبيرود دلتا سو غورا ديزك ما صار يبيرودا فرز مثال لرنينجي تد سبيكر كدا يبيرودا زما دا ما كابيك لدستاب تميرا وسر دلتا دا ستا تا فلاش كدر كم ويدا فلاني كستويس تقريبا نيم جي بي نزيادة دا كوري او ډېر مهمه ویډیو ده څنګه غواړم دا بل قسم وګوري دا څه کوم دا فایل زه دا تر کوم فلش کې اچھا دی لېږم او دا نوم ورکوم ته سټوډنټ ریکارډ سټوډنټ ریکارډ په نوم باندې دا ډاٹ ای وی آی څه کوم ختمو مې لیکم ډی او سی ایکس سینډر کلک کړه مخینه چې دلته مې سوچ وکړ پی پی ټی ایکس یس چی شته ودل شو پاورپوینټ ویډیو پاورپوینټ نو چې تکلیف کړم ویډیو په پاورپوینټ کې خلاصي کړم ما ته ریپیر ته خاصه ریپیر کوته کار نه نو تا ته به ځل سي خاص میسج پرې دم شروع زغه فایل چې ما ته لګلې دا پی پی ټی ایکس نه دی په دغه غرق نه کډانګي د پاره څوک پوي نشي در باندې دا شی دی دا ایریا دی انټر کلیک کړه انټر وس کلیک کا خلاص کا بس انجوائے کا سرچ پر وہ کینوں بدل کے داش رہا جی استغا کی بدل نو مہم نہ دسر ای وی ائی دا ایکسٹینشن ہے ایکسٹینشن مال تو ویلی اگر ان کمپیوٹر تو مہم نہ دا من تاس تو مہم دے کمپیوٹر ای پر ایکسٹینشن باندې پیج ان فائل زبم تو نہ بس نو بس صحیح من دا تاس نو رسیدار